در تنوایم چې ماته سلطنت را یا می خان یا می نواب کلوی حشمت را در تنوایم چې ماته سلطنت را یا می خان یا می نواب کلوی حشمت را بس دا یو وړوکی سوال زما منظور کا بس دا یو وړوکی سوال زما منظور کا خدای تا او ستا مخلوق سره الفات را په ډیرو ګرانو ملګرو خپرونه د پښتو د ملاقاتونه اسلامي کالج پېښور شي ناست چې ملګري را سره ناست ډیر قدرمن او درانه ملګري دي سټوډنټس دي پښتو او سټوډنټس لایف دا نو په دې کې ډیر خوشاله خوشاله شاعران شته دا چې هغه نن موږ تاسو د ښکارو لکه په دې شله موږ سره یو د مول ملګری شاعر ډیر خوشاله شاعر ډیر ښه لیک کوي دردمن چې هغه ناست او هغه به تاسو سره خپل خبرې شارټ خبرې او شعرونه شریک کوي او په شریکه به خوندونه کوي زیاته مننه اول خو ستاسو چې په دې دومره لنډ تم وخت کې رالی او موږ له مو وخت راکو مننه او زه به خپله پېژندلو لنډه غونتې وکړم رحمان زاده مې نو او نوم خو مې عبدالرحمن دی خو فیسبوکونه مې رحمان زاده دی او ادبي نوم مې درمن دی او د سوات د سیمې سره تعلق ساتم او دا مهال اسلامي کالج نبی اس پښتو کې زده کړې کوم او دغه مې لنډه پېژندلو او څه شعرونه به ووایم د غزل نه مخکې به څه شعرونه ووایم چې زړه کې ډېرې وسوسې او ویک یوازې انسان زړه کې ډېرې وسوسې او ویک یوازې انسان توره تیاره سو پر اختیا ویک یوازې انسان ډېر زړه کې ډېرې وسوسې او ویک یوازې انسان توره تیاره سو پر اختیا ویک یوازې انسان دغه تصویر له عنوان څور کلم زما خالقه دغه تصویر له عنوان څور کلم زما خالقه ورته پرتی سو جنازې او ویک یوازې انسان دغه تصویر له عنوان څور کلم زما خالقه ورته پرتی سو جنازې او ویک یوازې انسان نخامخا به د قدرت په فیصلو خپوي نخامخا به د قدرت په فیصلو خپوي ستا جدایي د جمې شپې او ویک یوازې انسان مهرباني غزل به ووایم چې د فرهرې غوښتنه وکړه لوی علامت خدایه د خپلې بدبختۍ لرمه لوی علامت خدایه د خپلې بدبختۍ لرمه چې شته یې تو او زه احساس د تنهایۍ لرمه مهرباني او ما د محشر په ورځې ټول په خاموشۍ واورېدی عدنان پرې ډالې وې چې ما د محشر په ورځې ټول په خاموشۍ واورېدی اوس ما ته غوږ شئ زه هم حق د ګوایۍ لرمه مهرباني ما د محشر په ورځې ټول په خاموشۍ واورېدی اوس ما ته غوږ شئ زه هم حق د ګوایۍ لرمه ولې یې نه کومه دغه هم یو سوال دی که نه ولې یې نه کومه دغه هم یو سوال دی که نه عمرونه وشول اراده د خودکشۍ لرمه ولې نه کومه ولې نه کومه دغه هم یو سوال دی که نه عمرونه وشول اراده د خودکشۍ لرمه ستا د ښایست بې حرمتي ګڼم شیرینه یاره تا ته د ډالۍ وې چې ستا د ښایست بې حرمتي ګڼم شیرینه یاره چې د ښایسته په مثال کې زه سپوږمۍ لرمه مهرباني ستا د ښایست بې حرمتي ګڼم شیرینه یاره چې د ښایسته په مثال کې زه سپوږمۍ لرمه د محبت په تشریح اوس چاته سر نه خوږوم د محبت په تشریح اوس چاته سر نه خوږوم دغه تشریح له اوس په جیب کې څه وګولی لرمه مهرباني د محبت په تشریح اوس چاته سر نه خوږوم دغه تشریح له اوس په جیب کې څه وګولی لرمه زما غم مه کوئ د خپل سرونو خیر وغواړئ زما غم مه کوئ د خپل سرونو خیر وغواړئ زه جنتي یم احساس د دردمندۍ لرمه مهرباني او دوه شعره چې زړه کې راوړي مې د ځان سره سودا خدایه زړه کې راوړي مې د ځان سره سودا خدایه هسې رانه کړې زندګي چرته کې بیا خدایه زړه کې راوړي مې د ځان سره سودا خدایه هسې رانه کړې زندګي چرته کې بیا خدایه او تارا تاسو سو وارد چا حسین کی ځان خودلې تارا تاسو سو وارد چا حسین کی ځان خودلې ما در تاسو سو وارد کړې د ګډا خدایا مهرباني او غزل چې سم بد ناز او دادا سره جنت تلاړ شي سم بد ناز او دادا سره جنت تلاړ شي ډیر بختور بږي چې ستا سره جنت تلاړ شي مهرباني او سم بد ناز او دادا سره جنت تلاړ شي ډیر بختور به وي چې ستا سره جنت ته لاړ شي زه یې وجلی یم زما ورسره دومره مینه زه یې وجلی یم زما ورسره دومره مینه زما قاتل دې هم زما سره جنت ته لاړ شي مهرباني زه یې وجلی یم زما ورسره دومره مینه زما قاتل دې هم زما سره جنت ته لاړ شي ګناه یې کړې
خو د ډېرې بې وسۍ د وجې ګناه یې کړې خو د ډېرې بې وسۍ د وجې خدایه یو څوک چې د ګناه سره جنت ته لاړ شي مهرباني او دا ځل به نه ورځي پر هره دا ځل به نه ورځي د هغې ونې ځان به ساتي دا ځل به نه ورځي د هغې ونې ځان به ساتي ادم چې کله د هوا سره جنت ته لاړ شي مهرباني دا ځل به نه ورځي د هغې ونې ځان به ساتي ادم چې کله د هوا سره جنت ته لاړ شي او خدایه په مونږ د غیبي داسې اواز وشي چې خدایه په مونږ د غیبي داسې اواز وشي چې چې هر سړی دې د خندا سره جنت ته لاړ شي مهرباني او خدایه په مونږ د غیبي داسې اواز وشي چې چې هر سړی دې د خندا سره جنت ته لاړ شي په زړه دردمن یمه نو ځکه درته داسې وایم په زړه دردمن یمه نو ځکه درته داسې وایم هسې نه زړه مې د سودا سره جنت ته لاړ شي مهرباني ډېره زیاته مهرباني دزمن صاحب ډېر ښکلي کلامونه درته پېښ کړی یقین خو موږ خوندونه ګینې واخیسته ملګرو تاسو به خوندونه ګینې اخیستي خو دا وخت د موږ د خپرونې وخت سلته رسېږي او په راتلونکو نورو خپرونو کې بیا به یوځای کېږو چې ټولو ملګرو ته راکړئ اجازه دې لوی الله